ما په دې راوس بوز باندې ولا الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. امرګری راته چې دا څه کوي مالدا تیراوال قران دی. امولا مې دلاسونه و چې دا څه کوي کور دی وران شه. ما ته وایي چې مولانا زه کڅټکی مې زده کړیم چې دل ترالم رانه یې او شو دا سره را پسې ولاړم دغه سیو زور ته مخکم دغه څه چلو کینی مال تاسو هغه نه وای چې په لار درې روان وي شپه پراله پراته دي ایو له خوب نه ورتلو را پاسې دو او دا سیو کو چې مونږ به وکړو چې مونږ وکړو چې یو اخلا یا یو کافر دې شم چې یو اخلا یا یو کافر دې شم چې یو مرګري مې ودی وزده یو داوم یو اخلا یا یو مرګري را پاسې دی چې خونه دې ورانه شه چې ته یو داوې دې مو شیطان ایوه تاسو لاکی دا ځخله مونږ هغه خلک زما د وړوکوالي زمانہ کې وړوکوالي کې زمانی کو امام له جمعه ته ورځي واملو سمخ کېږي قسم په خدای دې زمانی کو چې منځو شو مولا غریب ټوخېدو و چې نن خو پکې دې کاټي غوندې غرنته دې دا زمونږ د مولا روجو تراوله به مولا ونیو چې تراوی به اختر به وشو و چې مولا سره شتا په مخه دې ښا کنه دلته خو دې جیور نه دي کارلی اثر صاحب سماته ګوډه ورکړو دا طالبان به د خار نه غرونو له د روجي امامت لټلو په دې نه پوهېده چې د تراوی امامت ډیر ضروری دی که د فرض مونږ امامت ډیر ضروری دی. په دې چا پوه کړی د علماو پوه کړی د طالبانو پوه کړی د تبلیغي جماعت برکت پوه کړی. دیکھو وګوره پایات آباد کې ورشه د شراب او د بوتلو دکانونه د چا دي د هغه قبایلو دي چې داګيري چې وی ګوره ته به چې د کړوې قاضي صاحب دی او مېلا سپیراش تاسو په بهم داسي پلوس شراب دکان ته بناستي اللهم صل علی رسول مداسکه چې اوسه کله له قاضي پام کمل دا نه نسبي ده چې اوسه دا بزنس تا کنه او د پیرانو مریدانم دي دا هغه پیسې هغه چې په شرابو یې ګټلي ا پیرانو له په شکرانو کې ورکړي داغه پیسو زکاتم پیرانو له ورکړي. نو زما ځانو عرض مې داو چې نن په ملک زما په نظر کې دو سيزونه دي چې زما اړه ورته دعا کوي. یو تبلیغي جماعت والا چې په ټوله دنیا حاوی شو کنه استاد باندې اجتماع ته زر اعظم هغه سپینګيري زمونږ د قبایلو چې سیوا د کنزلو نه به بل کار نو هغه سپینګيرو کوتک نیولې دوستانو لیار ترې دو دوستانو دل تکینو دوستانو وروړو دوستانو داو کو زمرګرو تم چې داو ګورا داغه بوډاګان دي چې په اجره کې بناستو دمره بوتل د نسوارو بور سره هیڅ د پاباچه د فلور لور ویل به کنه هغه سپینګری د تبلیغ د برکت نن څه کوي لګیږي زما په خبره پوهیږي تیرات تلهم پیروسخیلو اجتماع تا چې واپس راتلم تیراوال لګیا دي تیراوال بستری پوګدي الکه څه کوي سو کوئی چيله تروانم سو کوئی سیروزه تروانم ما مرګرو تویل دا وګورا داغه تیراوال دي چې سړی نه به جامې وسته چې ورکړو هغه به کلمون نه کېږي د خلقو ته دعا کوي چې نن کلمې درغلي منځونه دراله خدای مو پیژند مون خدای ته بچوي خلای
خلای وی بم کنه خلای منز تبم چوی لمنز سبحان بم چم سبحانك اللهم سبحانك تبلیغ والا قرآن او حدیث خلقو تا مفت خی ٹھیک شو دعا ورتا مفت کئی او دا بزرگان خلقو تا دعا یا د دین یو ټکے په پیسو خی کئی کنه کئی چې لاس موټه دې نه ورکړي چې قربان دې شمه داونه به منو بس دا څور خدای دې کامیاب پوری کې مواسکټه چولې مونږ پوری کې کمیس نشو ګرځولې پوری کې واسکټه چولې ځکه چې دا د خدای دا قمقل ورپسې راځي کنه داونه به منو بس داسې نو تبلیغ والا دین مفت خی او دوی په پیسو خی نو د دوی دکانداری په خراب د جمعې په ورځ د پاکستان مسلمان ملک د خزو د لونو د وختو تصویرونه او نمائش دا ټوله دنیا ګوري زما متعلق یو سړی ویلی دی بجیګر مولانا چې ده داسې لچرې خبرې کوي د لچرې بچیا ته دې ته نه ګوري چې ستا د ملک د مسلمان لور داسې ناسته باز اخکاری اے شرم دلو اے بے حیا او دوس قوم اے بے غیرت ملک بے حیا ملک چې د چا د خزو کناټی ټوله دنیا ګوري ابل اورز صابرینا سنیما دا کس شه دے دا سکار نو چوک کې دې ته څه وایي شمع اے شمع تیرے جلووں کی قسم اے شمع تیرے جلووں کی قسم جلتے ہی رہیں گے پروانے شمع سنیما ته چې نږدې ورلم یو سړی ښځه لاندې ده او سړی پې د پاسه سور کړی دا بورډ لګولی دی دنیا ته ښایي چې په دې سینما کې داسې قسم فلم ښودلی کېږي چې ښځه لاندې او سړی پې سوري اوس خو معامله برعکس ته که خیري تاسو به لاندې یئ ښځې به در باندې سوري اوس قصه به داسې راځي ته به لاندې ښځه به در باندې سورئ ته به خره به در باندې ناستی کلي ته راغلی وما یو بوډا سړی دی زمونږ خپل دی هغه سړی دی زمونږ خپل دی هغه چېرته نوسي ټي وي رالېږلی چې ټي وي رالېږلی ده نو ما ته په دې افریدایي ژبه کې وایي چې ویل کیا ته هم په دغه ویر کې پسې ډېر باقي آئے نو ما ورته وایي چې کومه ویر کې چې څه ده دا د ملک مشره چې ده ته هم برخلاف یې ما ورته ویلې چې او که وی چې خلا چې بیا دې ګڼ واورم چې په تیږې دې په سارو ول ما چې ولې وی چې دا ټیلیویزن نه دی چې په دغ کې وګورم سرې شونډې و نارې غوړه خلا چې لاسوترې دې مې دا زړه داسې خوشحال کوم قوم چې د ملک واګې د ښځې په لاس کې ورکي هغه قوم به ښه ورځ نه ګوري غږ کېدی نری غټ تکبیرونه پرېږدئ پروسه کالې یو مالدار سړي سره مې ټوکه وکړه ویلې کیا حال ہے طبیعت ٹھیک ہے خیریت ہے مال بس خیر خیریت ویچ اور مال تیرے پیو نو میں نے خواب وچ دیکھایا
تے بڑی ٹھنڈ لگ دی آئی بڑی ٹھنڈ لگ دی آئی وچ پھر کیا کرا مال چوغا بنگ دایا ماغو تو کو خبر اور سره مې وکړه سبا مې چې کته دا چوغا نوکر لور کړی و اورای پدرے میں ورځ راغی چې وخت مال پیو تایدیا کو دا مار دا آئینا انج خوش آیا کہ بڑا گرم تے بڑا تیرے تنو دعائیں دیندا رہی اور کوئی تنی مانگس مالنا اور کچھ نہیں مانگس ناغا عورت میں ریڈی سی دے کیوں نہیں تو مال پیو واسکٹ مانگدا آئی خدای مرک کا چې دا شپه ورځ چې دی په چابړو کې ټیپر ګرځوي او په چابړو کې چې دی بینډای ګرځوي په خبره پوهېږئ که نه خدایم خوار د ټیپر خان زامنو په خبره خو ځان پوهېږئ که نه یو سړی تا ته راغی او تا ته ووی چې زما وروڼو دې خوا وګوره زما وروڼو تر اوسه غریبان پاتې یئ تاسو ته خپل حق نه دی میلاو او زه به تر هغې په ارام نه کښېنم چې تر څو مې د پښتنو حق نی اغست داسې وایي که نه پښتنو حق باندې خو باچا خان غریب خاور الارمانی لا هر پارٹی چې په میدان کې راشي نو شنه باغونه جوړ کی او ار یو سړی ته وایي چې رورا تانه به زه د سرو زرو مولی جوړوم هغه غریب چې خیالو کېږي کې چې مونږ خو ډېر غریبان یو او دا سړی الیکشن ته ولاړ دی دی وایي چې تا نه به د سرو زرو مولی جوړوم نو ښځې څنګه چلو کو نو ښځه ورته وایي چې وایي سړیه نور مونږ د خدایه څه غواړو چې ته د سرو زرو مولی شي خو لږ لږ به درنه را پرې کوو او مالم وختي چټ راکو چې دلته سینما کې بلو پرنٹ چلیږي ٹھیک ده زما سینما سره څه کار دی یا سینما زه بندولی شم سبا چیف منسٹر دلته جلسه ده تاسو ورته ووایئ چې بھائی سینما کې بلو پرنٹ ولې چلی سینما بلو پرنٹ پرېږده دې شرمېدلو پرون نه بله ورځ د وزیر اعظم لور چې وشوه په ټي وي باندې څال کړی د پښتون بچو لنګ وهئ لنګ شرمېدلو لنګ وهئ چې د چا لور وشي په لور څوک ګډېږي پوس پرې کړو دی واده د لور د زرداری شوې ده او ګډېږي پتا پښتون لفظ دا څه ویلیو نه لري کان آدم یتکلم ب7,000 لغه آدم علیہ السلام په 9,000 لغت باندې به خبرې کولې پښتو هم پاغې کې یو لغت ده زما په دې خبره پوهیږئ پښتو لفظ را ټینګول د لکینا اول خو تاسو په ایمان وای واورئ دا وړاندې
وړاندې رستو ټول زه الیکشن غم به دغه جاړي د په تندرم الیکشن نه لګوم دا وړاندې رستو ټول واورئ کم سړی چې د پښتو نوم وایي او پښتو وایي او داغه ښځه په صدر روډ باندې دکاندارانو سره شاپینګ کوي دام پښتون دی دیخوا وګوره کم سړی چې پښتو وایي او داغه ښځه او لوڼه ځوانې د ځوان ډرایور سره یوازې په صدر روډ او مال روډ باندې ګرځي دم پښتون دی پښتون خو تاسو یو چې ښځې سپینې بورکې په سره او په کور کې ناستې دي یا پچای جوړي یا پکی جوړي یا مزدوری کوي او روټای پیدا کوي پښتانه خو مونږ دی دا پښتانه لونه تر اوسه تاسو له چا څه نو درکړي او زه کار عالم نو زه به تاسو نه ټیپر جوړ کم او که ټیپر نه نو مولای خو به در نه جوړې اے شرمېدلو په دې 40 کاله کې تاسو نه شرمېدئ 40 کاله نو چې یو سړی کې دنیا هم نه او دینم پکې نه د دې داسې مثال دی د اخون بابا دیره ته مونږ طالبانو یو مړی سره راغلی چې مړی سره راغلی نو همړی سړی لوی حرامي و خراب سړی نو هغه مونږ ور سره دیره ترالو جنازه موکړه او دیخوا ګوري دیخوا کانه را پرې چا پرنه لا ټول ملک به پریوزي دیخوا ګوره د مړي جنازه موکړه خښ شو چې را روان شو هغه سقاط مات پکې نو چاله طالبانو لعنم ور نکړه چې ور نکړه یو طالب ماته وایي چې مولانا صاحب څنګه چل دی مال څنګه چل دی بس روان یو 15,000 کنځلې دی مړی ته ویلې سړیم نیک نو چې په جنازه کې ثواب وي او پیسې پکې نه وي نو الله دې دې مړی والاو کې ویل نور مړیو دیکھو وګوره نو چې کوم منبر کې دوبو د رقم نه لګي د چواری د رقم پکې نه لګي د یو غریب د مړی د کپن د رقم پکې نه لګي او دینم پکې نه دا منبران د خدای پاک په خړ سیلاب یوړې کی کنه دا بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیښور ښار کې د ناصر خان سرار سات ملاویږي پرانا ورځ سړی په وګش لارای په وګش موټر په وګش ماشوم په وګش د دې داسې مثال دی لکه یو حکیم له یو سړی پلار راوستو چې جی قبض دی هغه والا د جمال کوټي جلاب ورکړه سړی چالو شو شپږ شلې دسته یې وشو زوی راغی ډاکټر حکیم ته وی چې جی شپږ شلې دسته یې وشو ورته وی صبر کولا چې دا فاسده ماده تیوزي بیا راغی وی کټ کې پریوتو 200 ته دستونه ورسېده وی صبر کوه دستونه چالو دي وی او چالو دي وی صبر کولا فاسده ماده پکې پاتې ده مړه لنډه دا چې زنکدن شو حکیم له زوی راغی چې زنکدن شو د پلار مې وی دستونه چالو دي وی او جی وی صبر کولا غن پکې پاتې دي مړه سات یو وتا حکیم لراغه پلار خو به بڑ شو وی بچیا د مرګ خیر دی خو چې فاسده ماده پکې نه ده پاتې تاسو نه به فاسده ماده او باسي اور سړی به په سړک مړ پراته یې کوي زمونږ ډیپټي کمشنر یو اغله پښتو سمانور یو الک راغه ما ته وای چې لګ زما شپارس وکا مالولی
ول ضرور واده مې دی چې پکې د ډیسکو اجازت راکړي. ماړه کې دا خیالو کو چې دا ډیسکو بس کلب ملب کې روټای ته وایي او کلب اجازت بغواړي. نو ما ډي سي ته وویلې ما یاره دله د ډیسکو اجازت ورکړه. نو ډي سي ما ته ګوري وای دیواس اجازت دیوا مال دے دینا ڈیسکو کے ویل ڈیسکو لاہور تے پنڈی سے کنجریان اولیان دے نچانے واسطے یارا دا ڈی سی پا مخ کی می چاگالکی او شرط پا دا مخ ہوا وستا مالی کوران شبیڑا دی غر کشا نو پا ما دی دا ڈمو شپارس کوئی دا آغا زلیل قوم. پیښور ډیپټي کمشنر ما ته وې وې او سی ډي ډېری راغله ده چې مولانا صاحب د شپې وی سی آر ګوري. ما ورته مال ټیک ده د بجلیګر مولا خلا خو تیار شکن تو پدا ټول خلک یو وشته دا سیډیو علام څوک دله ده د خزا ولورم بار ګرځي نو دل نور څه پلاس نه ورتل نو ما په سیدا لکه وتړل او لګیا اوسئ زبم لګیایم ګورو بچ څوک به ګټي. په دې خار کې یو بخاری ورته وی یو خزره زما خلاف بیان ور کړو چې بجلیګر مولا د خزو حق نه مني معلوم خو ټول حقوق منلي یو پاتې دي او هغه پاتې داده چې مونږ په سلوربول شو تر باندې سواره شي او په دې بازار کې دې ګرځوما نور خدا سے حق نشته چې ما ستا پورا کړي نه. مردام څه ملک دی 40 کاله د پاکستانو شو د خزو شاپینګ پکې ختم نه دی. په بوشتیزونه لګېدلې دي. اسامه یې دلته دی اسامه ستا په کونه کې دی اسامه دلته دی یو اسامه بوډا سړی د یو اسامه نه نن تمام کفر ملکونه په خطر کې دي که نه دي. وزیرستان کې نه چې په افغانستان کې وګرځیم نشته. اسامه هغه ملائکه ده چې کومه بدر ته نازله وه هغه د کافر نه سر پرې کوي اسامه پته به نه لګي. کابل کې وګوره کرکرځی استاد کرکرځي ته وګوره په ګرمۍ کې هم چوغا چوري. مونږ په یو کمیس کې نه شوټینګ دی چوغا یې په ځان اچولي او خوله یې چینګه نیولي. نو دا خانان دي داسې روان دا چڼي مڼي نن مغه چڼو په کونه کې ګوته درکړه. چڼي مڼي یعنی د انګریزي سبق چې وایي نو هغه خو سټوډنټ دي ځکه چې پتلونې اچولې ټایي تړلي سټوډنټ دی او ما چې قرآن په ترخ کې نیولې دی او جماعت مدرسې ته روانې منه زه چڼې مڼې شو وای ورته که نه وایي دا چڼې مڼي نو دغه چڼې چې در کې ګوته ونه وایي قبر ته تللی شي تاسو له خو د مړي لمبام نه درځي لندن کې نه او بیا چې مړ شي مردار شي خخ دي کی تاسو خپل امامانو له قرآن ورکئ ځان نن نه دا ټرۍ وکړئ چې د امامان هم لږ په قهر واوړي. قرآن ورکه چې ته زما د پلار مړي ته ولاړ وې دې ځای کې دې درد پیدا شوی چې خدایه زه تا ته په جرګه راغلی ما او منت درته کوم چې دا مخکې پروت دی نو ویې بخه دا د چا خیال کې راغلي دي خو به څه چلو کي الله اکبر الله اکبر الله. یو کابلی مولا و زه مدرسې ته را روانو ما ته وایي او مولا خبر اوره مان مدرسې ته ځم ناوخته دی ویل خبره اوره بیختي وځه ما نه اورم ستا خبرې تا د اجړا جنازه کړې ویل خبره خو اوره که نه تا ما پسې پراپیګنډه کړې چې کابل مولا د اجړا جنازه کړې مالا
ول ما څنګه جنازه کړي چې غوګونو ته مې ګوتې کړې او مې وی چې یو من بوس او پاروا د دې دوس. الله اکبر. بس څلور ځله مې الله اکبر الله اکبر سلام نه وګرځولو سخات مې واغستو تیرالم. بیا دا تاسو چې ورته چڼي بڼي وایي تاسو جمعات ته رانه شئ. ملا او ملا یو سلور منډوانې مونږ کور کې راغلي دي. سلور منډوانې څه کړی دي؟ ختم شریف کړی دي. نه مونږ پلار نه دي مړ همدغه چڼي باندې پلار په قبر کې همدغه کې همدغه چڼی درته ګوتم وایي پاکۍ دی او ګنده سنبۍ خو نشي بوتلی قبر ته. نو مونږ چڼي مڼي شو او ته خان شوې. تماشې له خو نه راغلي او نه بایسکوپ له راغلي. ولاړی ولاړ به که ناستې ناست به که کړه ته م واورېدو نو بمباري به در باندې د پاس نه وکړم. هلته خطره ده پاس بوجۍ نه ګورئ. حالات ښه نه دي. دغه بوجۍ کشمیر کې ولګوئ مونږ له مه لګوئ. دلته مونږ د خپل ژوند په تلي کې ایښی دی. الله دې وکړي چې د حسین مرګ ماته نصیب شي. الله دې وکړي چې د حسن مرګ ماته نصیب شي. زمونږ حفاظت به کوئ. حفاظت د اسلام وکئ او دویم نمبر حفاظت د ملک وکئ. بیا ټتېږئ. قسم په خدای ځان ته م راغواړم او دا کونټه مې درته ساتلې ده. نن پخوا ګیرو ګیر خریلی په نالتو په موټر سایکل به درې مانه بوجۍ سوره کړې وه. اوس دومره ګیره زه خو بالا مڼه کې ناست یم په ما تېرېږي که نه. دومره ګیره دومره سپین پټکې او وروسته ورپسې ده که نه پولیس والا واورئ ډبل سواري منع کړې ده. چا چې ښځه ځان پسې کینولي دام ډبل سواري ده. دا بوجۍ تی کوزوئ او نیغه تاڼې ته بوځئ چې سم خوښه دا کوئ. بیا دې خو ګورئ امریکا تلې وه نن دنیا لګیا ده. امریکا چوپړ پاور دی. امریکا چوپړ پاور دی. امریکا چوپړ پاور دی. دلته دوی په ریډیو کې یو دونډونه کېنولې ده. د هغې یو دوه ټکي دي چې یو مقبوضه کشمیر مقبوضه کشمیر مقبوضه کشمیر مقبوضه کشمیر. 55 کاله کې مقبوضه کشمیر زمونږ سر ونه خوړو. او مقبوضه کشمیر او مقبوضه کشمیر مقبوضه هلکه خو په تندرې ولئ یا هندو ته حواله کوي یا پې د پاکستان ور واچوئ چې یا خوښ یا دې خوښ. تاسو خیال راغی یو دا مجاهدین پې ور پرېږدئ که د واجپای نه ښځه رانه وسته په دې مخ کې توکئ. زمونږ یو خپلو اوس هم دی نو دا قبایل خو تحصیلدار صاحب له ډېر ځي که نه. مونږ دلته تحصیلدار پېژنو نه چې چېرته ګډه ده او که چیلی دی او که څه شی دی. که پېژنو یې تو جان تحصیلدار هند ته تو بھی ہے نا دلته مونږه پیژنو نه په قبایلو کې تحصیلات نو چرته ورغلی دی تحصیلدار لا تحصیلدار به ورته راپاسېدلی غاړي ایستی به یو ورته به ویلي چې تشریف کې د کورسۍ کې نو چې کور ته راغی نو ښځې ته وایي چې وا ښځې چې صاحب لا وې راغلم
صاحب لا ای تحصیلدار نه وي صاحب ورته وي نو هغه پرې چې کور ته راغی نو خزه ته وایي چې وا خزه چې صاحب لا وی راغلم دا اوس پرې جبه ده چې صاحب لا وی راغلم داسې په کورسه کې روتا رو پورته شه په کورسه کې روتا رو پورته شه ورغاړې ورته و پملی وټپاولم د معتبرو کنجرتوب نشترحالونو او کلبونو ته لاړو او د غریبانو کنجرتوب سرکونو ته راووت یو ته مې هغه ورځ وې زمونږ علاقه کې واده نو بینډ ورسره او دا سرو جامو والا بینډ راووتو چې دا سرکاري دي که پرایویټ دي نو اورځ هلکه دا ولې یاره چې څوک هلکان دي دا هلکان ستا په ښځه واچو د سپي بچیه مولیان اوس د لور د واده کارډ چاپ کوي مولیان راشي چې په دواګانو یې رسخت کوي غریبه کمزوری ده داسې سنډاګیله یې ورکړې ده جماعت تم چې هڼ استاد راشي نو او چڼیا تا په ښځه همدا چڼی واچو جماعت ته جرجې چڼیا دا کوزی ولې نه دی غوړېدلی دا جماعت ولې ګنده دی په تا ستندر پرېوتی دی خو ته صفا که که ته څه په ګرنیټ لګېدلی جماعت ته راننوځي او خیرنو جارو راوالو جاروی که که نه پخوا به ګیر خریالو په دې موټر سایکل ښځې ګرځولې اوس ګیرې والی په ما چې هلته تېرېږي نو موټر سایکل روکي ښځې ته ما هم ښایي چې دا دی ستاسو دشمن نه یو ته چې زه وښودم نو هغه ورته وایي ورکې ګیرو واله نو دا ګیرې چې اوس زه ګورم که نه نو ما ته دا خان خبره را یاده شي یو طالب ته ویلي ملا صاحب ستا دا ګیره ښه ده که زما د سپي د هلکی ښه ده هغې ورته ویل ما ته پته نشته ولې وی که ایمان یې تېر کو خو ستا د سپي د لکی نه ښه ده او که ایمان یې تېر نه کو ستا دا د سپي لکی ته ښه ده نو چې بربنډه ښځه یې په موټر سایکل په ځان پسې سوره کړي او ګیرې مې دې ګیرې نه د سپي لکی ښه ده که نه ده نه دا چې دې ګیرې نه ونیسم وای نو دا لاس به کله راځي ما کې ما اوس کمزوری هم شم ګرځېدی نه شم دې ګیرې نه مې نیولی ورته یم څنګه چل دی او دا ښځه یې راته ولاړی هغه ورځ یو بزرګ را سره ناست و نو یو خان راغی نه دا وی خان را وی کینو د خوځې کې ولې کی خو خوړې لاندې نه که څه چل دی دا عادت به مونږ نه کله وڅ ټول قرآن لګیا دی په پاکستان کې خپو لاندې پیمالیږي ښځې او نر بېګاله د قرآن قوانین به خپو لاندې پیمالیږي که په دې ځای کې چا د تعزیرات پاکستان د دفع خلاف ورزي وکړه پولیس به نیسي که نه او په دې ځای کې چې ښځې ورته را رواني د قرآن په خلاف ورزي وکړه پولیس یې نیسي نیسي حفاظت یې که چې مې زنانه ده چې لاس دې پې ونه دا خو راوتې دیله ده که نه دا خو راوتې دیله ده خپل خاوند یې چیچړ دی په ډین پلازا باندې د یوې جړه د پلاستیکو یو ګوډای جوړه کړې ده په ډین پلازا نو هغه د ابله ورځ راسې دا ډاکي
دا نو هغه پلاستیک ګوډای چې مې بل ورځ ولیده اوس چې د دې کلو نه کمالکان پرونه را سره روان دي او نن را روانو نن بیګاله به تشریف پیښور ته راوړي نو اغیم ځان سره په ډیټسنو کې دمان کې نولې دي او مغه چل ورته لکانم کوي د مور وادم دی دویم میړه ته ودیږي که خزم دویم سړی ته ودیږي که خورم بل و سړی ته ودیږي ولې ګډي نن زمونږ د پښتنو خانان چې دي خانان نه ده خر زامن هغه ورځ یو ما ته وی پلاني دې ته تللی وم دا چڼي مڼي ملته ډېرو چڼي مڼي ملسه ویل چڼي مڼي ما لعنت ستا په دې خوله شه چې دا خبره دې وکړه کوم هلک چې په کالج کې سبق وای هغه ته سټوډنټ وای که نه د لاډ میکاله انګریزي چې ABC D وای او 1 2 3 وای هغه سټوډنټ دی او چې څو قال رسول الله وای هغه چڼې مڼې دی دا مردار چې مړه شي دي ټولو مليانو او طالبانو ته ما ویلي دي چې وسم کېږي او دی مردار شي په دې خوله کې ورته متیازې کوي زمونږ په پاکستان کې لویه کعبه چې ده د پاکستان حکمران طبقې کعبه چې ده هغه امریکا ده هلته لاړ شي ورته سجده ولګوي او ورته وایي چې سبحان صدر بش سبحان صدر بش سبحان صدر بش چې راپاسي صدر بش په ملا وټه به دا مزه کوه بش په خزه دا ټول پاکستان واچوم تاسو به وګورئ د بش انجام دلته کارپوریشن شریف جوړ کړی دی په دې بار چې ګاډي کې چا ټماټر یا تورې او بینډۍ روانې کړي نو د کارپوریشن لارې ورپسې ګرځي اګاډې لارې کې واچوي بوی ولې لکه وای تا په فوټپات ګاډي روان کړي او زنانه نشي تیرې ده دغه زنانه پتا شو ډېرې ډېرې وجاړه امين کوي دا خپل خزم در باندې وجاړه دغه زنانه پتا شو ډېرې فوټپات باندې زنانه نشي تیرې ده 60% با الیکشن خزید گئی 60% 80% بدر سره خزی په الیکشن کې ولاړی او تاسو به خزو لګرځي چې نه زمون ترور ولاړه نه او زمون ترور دا او خور دا او پلانې دا 60% دا بدر سره خزی مفتی محمود صاحب د خدای پاک وبخي ما ته وی تعالی کا الیکشن شوق ولی نه کې مالې مفتی صاحب پارام کېنا بداغو کې بزه څه کوم پیسې ملای کې هلته براته دازه خوځي هلته بزه تقریر کوم بس رانار څه بهیر مفتی محمود صاحب داسې او خندل چې سره پزمکا کې ما ته بس پارام کې نه توبه لعنت په داسې قوم چې موږ خلک به بیا راولي چې د قرآن سټوډنټ ته چڼې مڼې وای که نه وای اوس نه لګیا یې ګډېږئ او ځان له برش ورکوئ چې فلانا کھلوسی ته میں جی انت سا جی انت کہ میری اتنی ٹھیک نہیں ہو جیسے دیکھو وګوره څوک چې کمزوري او خزې نشوې پاس کولې نو یو بل سره اتحاد وکړو چې دا زمونږ غلام زوري پاتې دي ما په تقریر کې اورځي جمعه کې وې
مال خدای وی قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم مسلمانانو ته وایي چې خزه وګوري سترګې ښکته کوي. نو یو بوډا سړی ما ته وی جی په دې مې عمل کړو زه خو په خزو باندې ورو ختمه څنګه په ورو ختې بیختی ویل خورا روانه و ډله او ما سترګې ښکته کړې چې مې کته په ورټېلا شو. نن ګیرو والا خنزیران په نالت شو او بربنډه خزه په موټر سایکل او په سکوټر باندې ځان پسې سواری کړي او بیا لاس هغه خزه کم دی کې پاسو درګه زه پورا نقشه درته جوړم او بیا ورته ګورئ شاکا خزه لاس دلته یې یې کنه ها خزه لاس یې کنه اګری والا دې غلام دین نرانی ولې نه شرم دلی پاکستانا اے ذلیل او رذیل ملکا نن ګیرو والا خنزیران په نالت شو او بربنډه خزه په موټر سایکل او په سکوټر باندې ځان پسې سواری کړي. د طالبانو ته وایم یو خو خدای ته وګورئ د پنډاو چرګانو بچو هر چانه سبق مو وایي اول لک تلای چې دا د کمزې ده د رشتہ کمزې سره ده د تعلق چا سره ده د غرغشتو مولانا نه چې چا سبق ویلې ده په خدای قسم هغه ته په ژوند رسول الله پټ کې را لګلې. معین الدین حیدر وی ټول پاکستان کې به اذان په یو وخت کیږي. نو خدای دې کور وران کا کې وران شي کراچۍ او د دې د ټیم څومره فرق دی نو په یو وخت په څنګه اذان کی او مولا بدسی او پلانې بدسی مالدا وای چې مولا په خرصور جمعه ترای. نو نن د جلسې ورځ نه و نن د غډې دوه ورځ ده بیا مکه ودا نه پرې دې چې غډېږي په ایمان درته وایم چې زه اوس تللی شوې که نه چې دا څومره ګډېږي زه ورته یم چې شاباس شاباس او دې ښځو ته یم چې ښه دا ځان وشنوئ شاباس او دې ډرډرو والا ته وایم چې دا سنبی ښې وشنوئ شاباس. نن سبا دا چاته مه وایه چې د کوی په غاړه ولاړی او داسې داسې چل کوي او ته ورته چې ما نه رستو نه ټیله ورکوه چې ځي لاندې خپل سر وخوري. زه چا نه یریږم شرمېږم نه. ستاسو دوا په کار ده تاسو چې جیل ته لاړ شئ په ضمانتونو راوځئ او زه چې جیل ته تلم 6 ځله حکومت به ویل راوځه ما به ویل والله کې دروځه. دا ډاکټر فدا حسین گواه دی اری پور جیل ترا پسې راغی دا د مخامخ دی درو خلک په مړو وي دا راغی چې یاره دا پیرول دی او دغه د پلانې ما والله کې وځي نیومه ولې او نیولې اسلم خټکی وما نیومه ولې الا به وځم چې دا 400 سره ټول پریدي. ایمان دیته وي ویزګر مولا دې روزي په زمانہ ته دا نور د مور بچی نه دي. ما ته پته ده بیګا ما تاسو ته یو ټکی کړی دی سم شي ما سره محافظ خانه ده ریکارډ پروت سم زه فعایلی قوانینو صدر ایوب سرن خطیو جیل ته واستولم والله کې دروزم. عایلی قوانین کې څو چې خزه ته به اجازت دي چې میړه ته وایي چې یو 2 3 طلاق میکړي خوند لادا وي چې اوس خزو دله طلاقونه هم درکوله الله دې مجلس کې یو پټاخه نه خلاصي تاسو به د خپلې منډې وګورئ داسې چلو
په لکی مروت کې مې جلسه کوله، لویه دنیا ناسته ده، 1 بجه ده د شپې، چې ان د جلسې په دې منځ کې سپی راوغورځېدو، چې سپی راوغورځېدو نو اوس سپی خو اوتر شو، ځکه چې خلکو کې گیر شو، ته په ما راځه او زه په تا راځه، چا پکې آواز وکړو چې دا سپی لیونی ده، مروتی جبه کې وویل دا مروتی دی، دا صدر وی چې دا سپی لیونی ده، ته په ما راځه او زه په تا، سیکرټري ته مې وی زما خیال کوه بیړه دې غر کړه چې دا سپی لیونی، خدای دې داسې نه کوي. زه تاسو پیژنم، زما په سن 65 کې پیژندلي وی چې یو بم په لنډۍ را پرېوتی و، نو څوک سوات ته تښتېدلي وو، څوک لوړګي ته، څوک هزارې ته، څوک ابتاباد ته. یو نه مې تپوس وکړو مال کدھر گیا ہے؟ نہ معافی ہوا، کدھر گیا ہے؟ ماں تو وہی چاٹیاں وستیاں بیڑا تباہ ہوئے، وہ لنڈی سے بم نہیں ٹکے، چاٹی جتنا آیا، چاٹیاں وستیاں. تاسو پیژنئ قربان د کابلیانو دا ببرو ګیرو ببرو سرونو نه نن د روس غوندې عظیم طاقت ته شکاست هغه ببرو ګیرو ببرو سرونه ورکو، روس غوندې طاقت نن ته اوسه پورې د امریکې خوری، امریکا ستا ماما دی. دا شریعت بل خبرې چې مونږ په پاکستان کې کوو، دا قسم په خدای دی چې هسې جوګتولو جوګت. ما خپل مرګرو ته وی چې هلکه تاسو د شریعت بل خبرې چې کوئ صدر بوش نم تپوس کړی دی؟ وی چې نه، ما چې صدر بوش نه ویلي ته په پاکستان کې شریعت راوستی چې شریعت خو نواز شریف راوستو، په اسمبلی کې اعلان وکړو چې میں نے شریعت بل کو بھی پاس کیا ہے، او سهار له یو ښه کټه ایډوایزر واغسته. څوک وا؟ سیده زمونږ سرداره ده، زمونږ باران کې نہیں. زما عزیزانو عرض میں ہو، سو چکے د چا پلاس کے چلو بے گئے، اسی نے بے وفائی کی جسے جانے وفا سمجھے. امغه خلق ستا په سر سوداګانې کوي. قوم بیگا ما یو ټکی کړو چې قوم بیزو میلو دی. قوم څه شی دی؟ پته نه لګي چې دا ډبډبې چاو غږولو خو په ګډېدو شي. دا ډبډبي والا زما خپل مالک دی که پردی څوک دی؟ دی خو وګورئ پاکستان کې چې څوک اوزګار شي لیډر شي. په دې بډبېرې طرف ته یو تانیدار خو چې نوکرۍ نه ریټایر شو پیر شو. ما ته وګورئ څه شی شو؟ پیر جی تیرے سر تے سبز لیر جی، پیر جی تیرے سر تے سبز لیر جی اور تیری شکل خنزیر. پیر پیر ماما څنګه چل دی؟ ویل اوس مې په دغه څه شی اوس مې هاټ لین باندې خدای سره خبرې وکړې. اوس هاټ لین پیژنئ؟ هاټ لین څه ته وایي؟ هاټ لین هغه ډایرکټ وایرلس سسټم چې ورته وایي. خیال برا دی خو وګوره دا غم صاحب سونه مریدان یو ماتوي د متعلق به خیال کې مالی جی خدای دې خیر چې درام شو په دغه ځای ځانو ویشتو او 22 ګولای د دې مزغونه ووتې. مالکا ګولای خو بنیږي اسمان ته رسیدلی ځکه چې د پیر صاحب د مارای نه ووتې. لا سوات ته تلم ویل دلته یو بزرگ دی راځي چې ورلو مالټې راوخته هم خوړی. ډېر سات پس پیر صاحب راووتو. مونږ وی جی ته ډېر لیټ راووت. ویل ما خدای سره خبرې کولی
د حالاتو متعلق څه خبرې ما ته وشول والسلام علیکم بیړه دې غرقه شتې غرقه د ملګرو ته مې پاسې خدایم بیا خو باسته دا غم زرګونه مریدان په دې روژه کې چې موږ فیصله وکړو تاسو زموږ ښځې لوڼه کنځئ که نه کنځئ اینا ملوانه دی پہن اینا دی رن اے بیزیگر مولا دی رن پلانے دیملے ما یو ځل ډېر غوسه شوم چې سخانې ته جومات ته راپسې راوخته او کنځلې راته زه راپاڅېدم په لوډ سپیکر کې مې وی ما وی چې دا ما تم کم کنځلې وکړي د دې کنځلو په بدل کې دغه کنځلې تاسو ته دومره دي چې د څومره شمار د خدای په علم کې ځئ که تاسو وایئ چې بیزیګر مولا په ښځه داسې وکړم نو ستاسو په ښځه دومره خره واچومه چې څومره د خدای په علم کې ځه چې خدای سره مې دا وعده کړې ده خدای سره چې د پاکستان حکومت ګوره زه ډیپټي کمشنر تا یا کمشنر تا یا چیف سیکرټري تا یا سیکرټري تا یا ایس پی تا یا ایس ایس پی تا یا ڈی ایس پی تا یا تانیدار تا یا انسپیکٹر تا حکومت زه دې ته نه وایم دا انتظامیه ده دا مشینری ده دا د هر چا لاس کې چې راشي کار به کوي دې ته حکومت نه وایم حکومت زه وایم وزیر تا گورنر تا وزیر اعظم تا او صدر تا دې ته حکومت وایم څه شي ته وایم وزیران دا زمونږ پېښور کې خو ګورئ که نه څومره ښایسته شکلونه دي الله کله کله ډکې وایم ایو ښځې که چا ووي چې بوډا له دې ورکوي هغې وی خدای همزولی مېړه راکړي چې نیستي راشي په خندا به یې تېروونه چې ښایسته سړی مې خاوند شي نو که تکلیف راشي نو د هغه په حسن جمال به م وخت تېروم مونږ له خدای ښایسته حکمران نه راکوي د چا پوزې چیتي دي د چا غوږ کوږ دی د چا دا سترګې تنګې دي داسې د چا سر چې دی چیت دی او دې گورنر ته وګوره صاحبه ته به وایې چې چاته خانک لرې کړی ښه نو مونږ له اډو ښایسته حکمران خدای راکوي نه داسې بدقسمته یې بیړم غرقه دا به تاسو له ناصر خان اسلامی کیسټ هاوس بیرون کچهری گیټ اشرف روډ سرای فقیر خان پیښور ښار کې د ناصر خان سرار سات ملاویږي او د دې نه علاوه د دیني تقارر کیسټ به هم تاسو له د دې دوکان نه ترلاسه کیدی شي یو سړی و هغه په یو کور کې په یو ښځه مینو اوس خو مینتوب عام شوی دی بس په بازارونو کوڅو ته راووتو او پخوا به ډېر شاز و نادر و نا چې کوڅې ته به هغه هلک راغی نو ټوخی موخی به یې وکړو نو هغه ښځه به ورته راښکاره شو د کور سړي پې پوه شو چې پوه شو پې نو ده ته یې وویل چې که دلته دې بیا ټوخی کړی نو 20 ډزه به دې ولو ویل ډېره ښه ده ویرېدو غریب لکه تاسو چې نن یېرېدنې غوندې چې ویرېدو نو هغه ښځې یې وویل بیا به چې د هلک تېرېده نو داسې غلی غوندې به تېر شو هغه ښځې یې وویل چې د زورورو د زور اوبه شي نن مې اشنا په کوڅه غلی تېرېده نه که نه جي قسم په خدای دی چې ټوله معامله داسې ده دې خوا وګورئ مونډۍ په سیند کې زموږ موټر نښتې او باجوړ ته تلي دومره اوبه موټر کې ننوتې هلکان ولاړ ویل که ټېله ورکړي لږه غوندې ویل پیسې راکړه ټېله ورکړې پیسې راکړه یو بوډا ولاړ ویل بجلیګر مولا دی هلکه ټېله ورکړي هغه هلکان ورته ویل بجلیګر مولا دی کور ته بوځه مونږ له دې پیسې راکړي او وکیل را سره ناست مال پیسې ورکړه کور دې وران شو اوبه م وړي 50 روپۍ م ورکړي موټر له ټېله ورکړه نو خبره د پیسو ده اوس که وخت راغی ځانونه به وګورئ ځانونه به وګورئ په شنو چایو به م پرتوګیستی ګډېږئ په تورو چایو به ګډېږئ او کله چا در باندې روټۍ وخوړه
نو صاحب بیا ورپسې ښځې به هم راوباسئ. شناختي کارډونه یې ښځو له پیدا کړي، یو ښځه لس مړونه یو ښځه نیسي په پولنګ سټیشن کې. من جیلونه تیر کړي، جیلونه ملیانو تاسو راپاسئ دا خدایم خوار نه کا سړي توب زده کوي، چېرته انسانان شي، د انسانانو بچي شي، وایي دا ملا پکې لا چا کړي. نو دا ته پکې لا چا کړې؟ ملا پکې لا چا کړې، نو دا ته پکې لا چا کړې؟ یعنی ستا ښکر دی زما نشته، ستا لکۍ ده زما نشته، ته په څلور بولي ګرځې، زه نیغ ګرځم. آخر تا نه زما کم څه دي؟ تا نه زما څه کم دي؟ که ته د پاکستان د دې تیزنو کالجونو یونیورسټو پاسې، زه د جناب محمد رسول الله د یونیورسټۍ پاسې. که ته د پاکستان دا کوسډب ایف او بی پاسې، زه د هندوستان د دیوبند پاسې. تاسو پوه شئ؟ نو هغه کم خاصیت دی چې تا کې شته او ما کې نشته؟ ته خو ماته ووایه. یو شی دی، مولانا هزاروی رحمت الله علیه دی، خدای غریب کې رحمت کړي، عجیبه سړی. هغه به وی چې مونږ او دوی کې څه فرق دی؟ زمونږ بي دوه سترګې، د دوی بي دوه سترګې، زمونږ بي دوه غوږونه، د دوی بي دوه غوږونه، زمونږ بي دوه لاسونه، د دوی بي دوه لاسونه، زمونږ بي دوه خپې، د دوی بي دوه خپې، زمونږ بي یو ښځه او د دوی بي یو ښځه. مونږ او دوی کې څه فرق دی؟ یو فرق شته چې هغه تاسو ته معلوم نه دی. زمونږ ښځې زمونږ دي او د دوی ښځې شاملات. زمونږ ښځې زمونږ دي او د دوی ښځې شاملات. دا فرق شته. زمونږ ښځې سپینې بورکې په سرۍ، زمونږ ښځو آواز هم د دروازې نه بار پردی سړی نه اوري. آواز راشئ وګورئ. بجلیګر ملا کرے ٹی وی دے منا سے دے ٹی وی بد وي، هم خلاصه خبره. راشئ که زما په کور کې په غلطایم ټي وي رانه نوتی، مخ می تور کې او پخره می سور کې. وی سی آر دے اور کرا نو چا کرے چې ټي وي نه وی سی آر کار کوي نه کوي کنه. ما ته وګوره، حکومت خو په دې ملک اړو شته نه. همدغه منګکان به یې او په دغه کوڅو کې به ګرځي یا به ګاډي ګرځوي او یا به چې د پولیس بم نیسي رانی دي ګاډي وانه. ما تا خو هم سره جنډه په ګاډي لګولې وه، لګولې دي وه. چې ما زور پسې کړ چا جنډیم چې په ځان کې منډلې وي هغه پسې ګرځي کنه. د الیکشن په وخت کې خو درنه مورم یېرئ، خورم درنه یېرئ، ښځم درنه یېرئ، ښځه دې منډوئ، مور دې منډوئ، ښځه دې منډوئ، تام نن د ټاک بړوا جوړي ځکه نه مال سره راځي. الیکشن په وخت کې خو ته مولا پکې لا چا کړی نه. مولا داسې ستاسو د مور دویم میړه دی. مولا درته هغه وخت کې د سړي زوی نه ښکاري. اوس رامنډه کې چې پولیس ملي چې خدای دې پولیس اټم بم کې چې په دې ملک راوغورځېږي او ټول تباه سمکار کی خدای چې چا سره څه کوي ښه کوي. خیرماره ته خو خیرمارې، ته خو پردو ملکونو نه خیر غواړې، ته خو د کوچیانو روړې لکه کوچیا د شپې په کوڅو کې ګرځي چې
مسلمانان فقیر لالا دی نامی خیر. اوس پاکستانیان وایي امریکنیانو انګریزانو پاکستان لالا دی نامی خیر. ته خو خیر ماری خیر غواړي لږ امداد در باندې بندې په ملک کې د سال جوړ کړی دی. تاله شرم نه ګرځي چې ته په ملک کې د خوشحالۍ نوم لې. مونږ چې غټ مړی وشي که نه نو غټ مولای جنازه کوي او د هغې تکبیر هم پرې ډېر غټ وایي ځکه چې سنبه یې غټه پرته ده که نه. نو بیا چې دعا کوي په قبر نو دعا وکړئ چې الله پاک دله اتاره جنت ورکړي. خدای دې کور د میردین جومات کا چې اته واړه جنت دې دلله ورکړه نو مونږ به کوم خوا ځو. او باقي که تاسو وایئ چې دا پاکستانیان تورزن قوم نه ما ستاسو تورم لیدلي د کشمیر په جنگ کې سن 65 کې سن 71 کې ما لیدلي دي چې پېښور کې دارو د پاره سړی نه ښکاري. سر مې کل کړی چې سر مې کل کړی نو یو سړی ما ته وایي په دې سر څادر واچوه. مالولي ویل پړق وایي جاز لا شیشه ورکوي. نو ما ته ستاسو تورې معلومې دي